بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو کتونکو زیم ډاکټر محمد تاسو کوربه او تاسو ته هرکلی وایم د رمضان المبارک خصوصي ترانسمیشن په خیر رمضان کې. زه امید کوم چې تاسو ټول به ښه وئ او زه دعا کوم چې الله پاک مو ښه ساته او الله پاک مو خپل ټول نعمتونه تاسو باندې تاسو له ورکړي. او ګرانو کتونکو مونږ چې کله د الله پاک نعمتونو خبره کو نو دی کې ټولو نه غټ نعمت د ایمان دی، د اسلام دی او بیا د هدایت دی. او هدایت حوالے سره الله پاک په قرآن کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والله یهدی من یشاء الی صراط مستقیم او یضل من یشاء و یهدی من یشاء. ګرانو کتونکو دی کې اس شک نشته چې الله پاک هدایت ورکوي، چې چاته غواړي هغې ته هدایت ورکوي. د یو معنا خو د دې بالکل دا ده چې بالکل ښکاره معنا ده، خو دې کې یو معنا دام ده یضل من یشاء و یهدي من یشاء، چې څوک غواړي نو هغې ته هدایت ملاویږي او چې څوک نه غواړي نو هغې ته بیا هدایت نه ملاویږي. الله پاک قرآن کې فرمایي ان هذه تذکرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا او بیا وقل الحق من ربکم ومن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. نو دې کې چې کوم د انسان اختیار دی هغه ډېر ضروري دی. الله پاک قرآن کې فرمایي فاذکروني اذکرکم، چې ما یادوئ نو زه به تاسو یادوم. ان تنصروا الله ینصرکم، تاسو به مدد کوئ نو الله به مدد کوي. ومن لا یرحم لا یرحم. او بیا الله پاک فرمایي وان لیس للانسان الا ما سعى، انسان ته هغه ملاویږي چې د هغې ته کوشش کوي. او ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. نو کوشش پکار دی او دا کوشش او دې کوشش حوالے سره زمونږ د رمضان ترانسمیشن خصوصي مقاصدو کې دا مقصد دی مونږ د خپلې برخې کوشش کوو او تاسو بم خپلې برخې کوشش کوئ اور انشاءالله تعالی معاشره کې چې څونه انفرادي او اجتماعي سطح باندې اضطراب دی هغه انشاءالله کمیږي. دې حوالې سره به انشاءالله نورې خبرې به هم کوو او مونږ سره پروګرام کې ډېر دروند میلمانه هم دي، هغې سره به هم خبرې کوو. او چې روژه وي او د روژې ماتې ټایم وي نو د خوراک سکاک خبره ونه شي نو دا خو کېدی نه شي. او تاسو ته پته ده مونږ سره د رمضان ترانسمیشن کې ډېر مینوال انسان دلدار بھائی مونږ سره دی، راځي چې هغې ته هرکلی ووایو. دلدار بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سرجی څنګه یې تاسو؟ خیر دی جی؟ بالکل ښه یم. خپل حال راته ووایه. صحت هم ښه دی؟ روژې هم ښه تېرېږي؟ یاره جی بالکل ښه تېرېږي او تاسو ته پته ده روړو بس اوس اخري جمعه ده او ګرمي هم لږه سیوا شوې ده. بالکل. تاسو روژه ښه ده جی؟ روژه شکر الحمدلله جی. او ګوره جی دا خو الله پاک یو کرم دی چې موږ د یخنۍ روژو خوند هم واخیسته او اخره کې به د ګرمۍ روژو خوند هم واخیسته. د دې ځان له خوند دی نو دی یو خپل خوند دی، د هغې یو خپل خوند دی. نو 2 in 1 ماشاءالله. دلدار بھائی گپ شپ لګو نور هم انشاءالله. دا راته وایي نن به څه پخوئ؟ نن به جی دروند میلمانه دي مونږ سره نن. زبردست ډش دی جی. ماشاءالله. کیما میتھی میتھی بالکل سابه ښه تاسو به کله خوړلی ولې نه جی ولې نه. زبردست چیز دی. نو دا به میتھی چې دی دا به کیمې کې مکس پخوو جي او مزیدار شانته ډش به جوړ شي. ماشاءالله دا زموږ مشران چې دي سابه چې دي که نه ساګ چې ورته وایي بالکل اردو کې، دا ډېر شوق سره خوري او زه په خپله دا شوق سره خورم. مختلف مونږ مخکې که نه دا د پټو کې به دا پیشترې کېده، پیشترې پیژنې که نه سابه، نو دا به موږ هلته نه راټولول صحیح ده او بیا به موږ هغه پخول، ځکه چې هغه به تازه هلته لګېدلي وو نو موږ ته به کور والا وویل بی هلته نه دا پیشترې راوړئ نو موږ به راوړل. اوس خو هغه شیزونه ختم شو. مخکې به ښار کې هم چې دی هلته دا پټي مټي به وو. اوس خو چې کم پټي دي که نه هغې پراپر پټي چې دي که نه کوم ځای نه چې صحیح کاشت کېږي ټول ختم سوسایټۍ نه جوړې شوې، هر څه ختم کړل. بیا وایي چې پاکستان کې لکه د وړو کمی ده، ګندم کمی دی، نو چې تاسو سوسایټۍ نه جوړوئ او دغه ختموئ، ځمکې ختموئ لکه زرې ځمکې چې دي که نه، دا حکومت ته پکار ده چې زرې ځمکو باندې پابندي ولګوي چې دې باندې تاسو تعمیر نشئ کولی، دې باندې صرف تاسو د اناج لګولی شي.
ډیره مننه دلدار بھائی په دې به نورې خبرې موږ کوو. ګرانو کتونکو موږ سره سټوډیو کې ډېر دروند میلمانه قاري صاحبان دي، نعت دپاره تلاوت دپاره نعت دپاره او الوداع رمضان کلام به وي. نو راځئ چې اول هغې ته هرکلی ووایو. جی محمد صبغت اللہ قادری صاحب دے موږ سره. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. قادری صاحب کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. آپ کا رمضان اچھا گزر ہے؟ الحمدللہ. آپ کی آمد پہ ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، بہت بہت شکریہ. گرانو کتن کو موږ سره محمد حسان قاری محمد حسان صاحب راځئ چې هغې ته هم هرکلی ووایو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد حسان آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. آپ کی آمد پر ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، بہت بہت شکریہ. جی موږ سره ګرانو کتونکو قاری اکرام الله خان هم په اسټوډیو کې موجود ہے. راځي چې هغې ته هم هرکلی ووایو. جی قاری اکرام الله خان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ خیریت سے ہیں؟ جی رمضان اچھا گزر رہا ہے؟ آپ کی آمد پہ ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. گرانو کتونکو باقاعدہ آغاز د ٹرانسمیشن تلاوت کلام پاک نا اور درخواست کوم قاری محمد حسان صاحب تا. قاری صاحب میں آپ سے محمد حسان گزارش کرتا ہوں کہ قرآن پاک کی آیات سے آج کی اس ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کیجیے. جناب قاری محمد حسان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. محمد حسان بہت خوبصورت انداز اور ماشاءاللہ تجوید آپ کی بہت بہترین، اور پھر جو آیات کا آپ نے انتخاب کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے لیے شفقت اور محبت، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اسی طرح توفیق عطا فرمائے. قرآن کو زبردست پاک کو قاری اکرام اللہ خان صاحب کا
قاری صاحب اگر آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ انعام دیں. میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا، میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ، میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ. ہر زمانے کی آپ ہیں رحمت، ہر زمانے کی آپ ہیں رحمت، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے، ہر زمانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا. جن پہ اتری تطہیر، جن پہ اتری تطہیر، وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے، وہ گھرانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا. اور ذکر شامل نماز میں خالد، ذکر شامل نماز میں خالد، پنجگانہ میرے حضور کا ہے، پنجگانہ میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا، میرے حضور کا ہے جلوہ خانہ، میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے قاری اکرام اللہ خان صاحب. دل ٹھکانہ میرے حضور کا ہے، بہت ہی خوبصورت انداز. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے، اور اسی طرح آپ نعت رسول مقبول پڑھتے رہیں اور سننے والوں کے ایمان گرماتے رہیں. بہت بہت شکریہ جی. گرانو کتن کو سرا قاری محمد صبغت اللہ قادری صاحب ہم موجود دے اور آگئی با رمضان الوداع رمضان حوالے سرا با کلام پیش کئی. صبغت اللہ قادری صاحب میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ الوداع رمضان
میں پیش کرتا ہوں، لیکن اس سے قبل میں اس دعا کے ساتھ کیا بات کہ اللہ پاک آنے والا رمضان بھی ہمیں نصیب فرمائے. کیا بات جو لوگ ہمارے ساتھ پچھلے رمضان موجود تھے آج نہیں ہے، اللہ پاک ان کی بخشش و مغفرت تمام کی فرمائے. درجات بلند کرے میرا مولا. اسی دعا کے ساتھ میں پیش کرتا ہوں. سبحان اللہ. الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان. قلب عاشق ہوا پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان. قلب عاشق ہوا پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان. الفت ہجر و فرقت نے مارا، الوداع الوداع ماہ رمضان. تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا، تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا، دل کا غنچہ خوشی سے کھلا تھا. آہ اب وقت رخصت ہے آیا، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان. سبحان اللہ. صبغت اللہ قادری صاحب، اور اس دعا کے ساتھ بڑی خوبصورت دعا آپ نے کی کہ اللہ تعالی ہم سب کو دوبارہ یہ موقع عطا فرمائے کہ ہماری زندگیوں میں رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ آئے. گرانو کتن کو دے سیگمنٹ دا پارا مختلف تعاون کرے دے مجاہد کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی راضی چھے دلدار بھائی نہ تپوس سکو چھے آگے دا کوکنگ کم دیتا ہم رسولو دلدار بھائی کوکنگ خوجی زو ورورو لگے ما. ہاں ماشاءاللہ. نو ماویل لگ ٹائم شتا دے جی بالکل. نو گپ شپ بم لگو ورسرا بدا پخی گی جی میتھی او قیمہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نو ٹیم لگی نو زبا تادی و کم نہ تاسو خپل کار کوئ، تاسو خپل ما کار تا آرڈر کوئ نه دے کے ٹیم حساب سره چلے. نه ما ته پته ده دا خو ما ته پته ده تاسو کار لیټ هم نه او ټیټ هم دا راته پته ده، خو تاسو خپل کار جاری ساتئ ان شاء الله تعالی. زه بیا تاسو لپاره راځم. اور محمد حسان ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں جلد سے آپ کے ساتھ دوبارہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی. گرانو کو تن کو وقت میرے وڑے شانتے دمے دیر لرے بنا زئی ملاوی گو دمے نہ پائے. گرانو کتن کو یزل بیاز تاسوتا رمضان المبارک خصوصی ٹرانسمیشن پخیر رمضان کے ہر کلے وایم او بریک کے مکسرا نور درون ملمانہ شامل شوی دی زبا ټولو نه مخکې هغې ته هرکلی وایم. موږ سره ډاکټر یونس اسسټنټ پروفیسر دی
شفا تعمیر ملت یونیورسٹی کې راځي چې هغې ته هرکلی وایو. ډاکټر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ ډاکټر اللہ صاحب دا راته وایي څنګه یې جی؟ الحمدلله الله لاکھ لاکھ شکر دی. او روژه څنګه تېرېږي؟ الحمدلله ډېره مننه، ډېره شکریه ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب تاسو ته پته ده چې څنګه د اخري اشره ده جمعة الوداع او دې کې تاسو ته پته ده اخري اشره کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلي چې دې کې تاسو لیلة القدر تلاش وکړئ او هغه د هغې فضیلت ډېر بیان شوی دی، د هغه عباداتو ډېر فضیلت دی. نو ډاکټر صاحب زه به دا غواړم چې په دې لږ رڼا واچوئ چې لیلة القدر څه فضیلت دی، دې کې د عباداتو څه فضیلت دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول ډېره مهرباني، شکریہ تاسو سره کړی دي، مننه، تشکر. قرآن کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائی سورۃ القدر کی انا انزلناه فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربهم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. اللہ تعالیٰ پاک د قرآن مجید نزول چې کوم کړی دی نو هم په لیلۃ القدر پسې باندې کړی دی. دغه شانته په یو بل ځای کې الله سبحانه وتعالی فرمایي انا انزلناه فی لیلة مبارکه، چې دا قرآن مجید مونږه د برکت والا شپه کې مونږه نازل کړ دی. او د دې روزې تعارف او انټروډکشن هم الله سبحانه وتعالی د قرآن په ذریعه سره کړلی. شهر رمضان الذي انزل فیه القرآن، یعنی د روزې دا هغه میاشت ده چې په کوم کې د قرآن مجید نزول شوی دی. نو لیلة القدر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سات دی چې دا تاسې په روژه کې په آخرنۍ عشره کې تلاش کوئ او بیا دا په طاق شپو کې دا تلاش کوئ. او دلته کې څنګه په دې صورت مونږ تلاوت وکړو نو الله سبحانه وتعالی څنګه فرمایي چې خیر من الف شهر، چې دا د الف شهر د زرو میاشتو د عبادت نه بهتر دی. د الف شهر دا داسې نه چې دا 83 کاله او 4 میاشتې دی داسې، بلکې عرب چې کوم دي دا الف دا لفظ دا کثرت دپاره استعمالوي. ماشاءالله، یعنې د دې دا فضیلت او د دې دا اهمیت دومره زیات پیوا دی چې یعنې الله تعالی وایي چې خیر من الف شهر. ماشاءالله. نو موږ له پکار دی چې موږ دا د ځان دپاره یو غنیمت وګڼو. د انسان د ژوند هېڅ پته نه لګي، څنګه چې اوس ذکر وکړلی شو چې دا هېڅ پته نه لګي چې را روان روژه کې مونږ یو یا نه به یو. نو دا وخت مونږ ځان دپاره قیمتي کړو، د الله تعالی پاک عبادت وکړو. او ځکه خو د اعتکاف دا حکم هم شوی دی او دا سنت دی په دې عشره کې دی. د دې بنیادي وجه هم دا ده چې مونږ لیلة القدر د عبادت مونږ په دې کې وکړو او دا لیلة القدر زمونږ نه ضایع نه شي. پکار دی چې مونږ په دې کې د الله تعالی پاک عبادت وکړو، د الله تعالی پاک سره خپل تعلق پکې مضبوط وکړو، د الله تعالی پاک نه دعاګانې وغواړو. موږ ټول ډېر زیات کمزوري او انسان د هغې نه کمزوري کېدی شي، خو بهترین انسان هغه دی چې هغه په خپلو ګناهونو ندامت او پښیماني وکړي او د الله تعالی پاک نه توبه وباسي. کل ابن آدم خطاء و خیر الخطائین التوابین. هر بنی آدم ګناهګار خطاکار دی، بهترین ګناهګار هغه دی چې هغه توبه وکړي. ډاکټر صاحب ډېره مننه جي، الله مې عزت وکړو. په دې باندې یو دوه سوالونه نور هم دي، زه به هغه هم تاسو نه تپوس کوم. ګرانو کتونکو قاری اکرام الله صاحب موږ سره موجود دی، هغې ته به خواست کوو چې موږ ته یو بل نعت قاری صاحب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آقا دو جہان کے کی شان میں نہریہ نعت پیش کریں. سرکار بسانے کے لیے ہے، دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے، جان پہ لٹانے کے لیے ہے، جان آپ کی
مدح سے پہلے آتی ہے جو آنکھوں میں نمی مدح سے پہلے یہ نعت کے آداب سکھانے کے لیے ہے، یہ نعت کے آداب سکھانے کے لیے ہے۔ پیغام سناتی ہے یہی آیت تطہیر، پیغام سناتی ہے یہی آیت تطہیر کہ عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے، عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے۔ اور سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے، سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے، یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے، یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے، دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے، جان آپ کی حرمت پہ لٹانے کے لیے ہے۔ سبحان اللہ قاری اکرام اللہ صاحب، کیا بات ہے ماشاءاللہ۔ اور آپ نے جو جس انداز میں یہ پیش کیا نا، اور یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے، تو ہمارا تو دل چاہ رہا ہے آپ سے اور بھی سنیں، تو انشاءاللہ تعالی ضرور آپ سے۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، سبحان اللہ جی، بہت خوبصورت۔ گرانو کتنوں کو ڈاکٹر یونس صاحب سرا موجود دے، اور زمو خبر آغی سرا لیلۃ القدر حوالے سرا روانه وا، نو اغي نه به زه تپوس کوم، یو بل تپوس زما په ذهن کې راغی ډاکټر صاحب څنګه چې خبره وشوه د لیلۃ القدر حوالې سره، او اکثر خلک دا وایي چې دا خاص طور چې کوم دا 27وي شپه ده، دا 27وي شپه ده، نو دې حوالې سره به تاسو وایي چې دا صرف 27وي شپه ده یا نور چې کوم تاقراتونه دي هغه کې هم د دې امکان کېدی شي؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف روایات کے حوالے سے موجود تھی، کہ سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ روایت تھی، خاص روایتونه توي د طاق شپو په حوالے سره دي، لیکن بعض روایتونه داسې چې هغه 27 رمضان المبارک مبارکي هم راغلي دي، نو بلکې ډیر روایتونه د 27 رمضان المبارک مبارکي هم دي، خو موږ له پکار دا ده چې موږ داسې دا ونه ګورو چې دا بس 27 رمضان مبارک دی، بس دغه یوه شپه عبادت وکړو، پکار ده چې دا ټول اشره موږ د الله تعالی پاک عبادت وکړو، او بلکې دا چې کلیر او واضح داسې نه ده، نو په دې کې هم د الله تعالی پاک دا یو حکمت دی چې موږ دا ټول اشره د الله تعالی پاک عبادت وکړو او رب سره خپل قربت حاصل کړو، د خپلو څنګه چې مخکې موږ خبره وکړله
چې په خپلو ګناهونو باندې پښیمانتیا وکړو، رب ته توبه وباسو او الله تعالی پاک انسان چې بل داسې ګناه وکړي د انسان بل انسان داسې نه معاف کوي، خو د رب نه د توبې ایستلو دپاره هېڅ څه نشته دی، بس اکیلې تنهایي کې د شپې هېڅوک هم تا نه ویني، بلکل تیاره ده. الله تعالی پاک ته ستا دربار ته حاضر شوی یم، ستا د دربار نه تللی وم متخدل بېرته واپس راغلی یم او الله تعالی پاک ته د انسان دا اوښکې چې کوم دي که نه دا ډېر زیات مضبوط دي. الله تعالی پاک د انسان په توبه باندې ډېر زیات خوشحالي. نو موږ له پکار دی چې موږ د خپلو ګناهونو توبه وکړو او الله تعالی پاک ته رجوع وکړو. دې توبې طرف ته ډاکټر صاحب زه بیا راځم، زما ذهن کې یو بل سوال راغی، دا چې څنګه جمعة الوداع ده او خلک دې ورځ باندې ډېر خاص اهتمام کوي او نوافل کوي، سپینې کپړې هم اکثر خلک وایي چې دا پکار دي او ډېر زیات اهتمام کوي. دې کې یو ټرمینالوجي یو اصطلاح استعمالیږي چې دا قضا عمریم ده. نو دې حوالې سره که تاسو لږ مونږ د ناظرین په دې باندې هم لږ پوه کوئ چې داسې اسلام کې دې شي څونه تصور دی او څونه داسې پکار دي چې مونږ باقي خو ټول کال هم داسې اهتمام نه کوو، بیا روژه کې هم سټارټنګ کې جوماتونه ډېر ډکي، بیا تاسو ته پته ده ورو خلک غیب شي او بیا آخره کې بیا راشي چې نن چې دا جمعة الوداع ده او بیا د 27ویں هم خاص اهتمام کوي، 21 او 23 هغه شان اهتمام نه کوي. نو د دې حوالې سره به تاسو څه وایئ چې دا دې کې څونه حقیقت او صداقت دې کې څونه دي؟ خبره داسې ده د جمعې په باره کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې جمعه چې کوم دا د سید الایام ده. بالکل زمونږ اختر دی دا. جی بالکل که نه دې کې هېڅ شک نشته دی دغه د جمعې اهمیت او فضیلت څه دی. بیا تاسو د لباس حوالې سره خبره وکړله نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم سپینې کپړې به د الله رسول صلی الله علیه وسلم خوښولې. نو خو داسې خبره چې لکه څنګه زموږ پر معاشره کې دغه چې بس ټول عمر نور څه مه کوه او اوس په دې اخرنۍ جمعه باندې به عبادت وکړي ستا ټول قضای عمري به دا معاف شي. نو دا د قرآن او حدیث د هېڅ نه د څه اثبات نشته. ډېره مننه. که نه په دې حوالې څه داسې دغه نشته دی. ډاکټر صاحب عمومي موږ په ژوند کې که نه او خاص طور زموږ دا ځوانان د شارټ کټ طرف ته ډېر ځي که نه، نو دوی د دې دا داسې خیال دی چې یاره موږ که دا داسې وکړو. نو د دې فضیلت تاسو مخکې بیان کړو، د جمعې د لباس هر یو څیز فضیلت ځان لري، خو هغې نه علاوه هم پکار ده چې موږ دا اهتمام وکړو. اصل کې دا روژه دا صرف دا زموږ دپاره یو ټریننګ او تربیت دی چې مونږ په دې روژه کې چې دا کوم یو ټریننګ حاصل کړو دا نور په 11 میاشتو کې د هغې مونږ پریکټس کړو. ماشاءالله. نو دا بنیادي طور زموږ دپاره یو ټریننګ صرف دا نه دی، صرف دا نه. جی جی بالکل. ډاکټر صاحب تاسو د توبې حوالې سره اوس خبره وکړه، اکثر او خاص طور زموږ دا یوت که نه ځوانان زموږ دین انسان دی، مونږ هم څنګه چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي کل بنی آدم خطاء و خیر الخطائین التوابون. نو اکثر داسې وي چې مونږ نه غلطي وشي نو مونږ یو داسې سټیټ اف مایند کې لاړ شو چې رما دپاره اوس څه لاره نشته، دا بس زه خو به اوس پرېږده مړه د سهار مونځ مې نه دی کړی نو دا باقي به زه څه وکړم، پرېږده مړه زه دا کار خو زه کوم نه نو دا به ولې کوم، زه خو دا یو خاص قسم یو مایوسي به زمونږ پر ذهن کې راشي. نو د دې حوالې سره تاسو څه وایئ او انسان ګناهونه الله پاک څو حده پورې دي معاف کولی شي؟ اولنۍ خبره دا ده چې د الله تعالی پاک د رحمت نه ناامیده کېدل نه پکار که نه. بنیادي څیز دا دی لا تیأسوا من روح الله که نه، لکه صورت یوسف کې وایي که لا تیأسوا من روح الله، د الله تعالی پاک د رحمت نه مایوسه کېدل هرګز نه وي پکار. او الله تعالی پاک د انسان توبه په هر وخت کې قبلوي. التائب عن الذنب کمن لا ذنب له، د ګناه نه توبه کوونکی داسې دی لکه دی چې سړی به دا ګناه نه کړي. او بل روایت کې دی لکه داسې وي چې دا اوس پیدا شوی نو که انسان ډېر ګناه وکړي د هغه ګناهونه ډېر زیات شوي خو د الله تعالی پاک رحمت ډېر زیات ورسېدی دی. نو چې څومره مو د انسان ګناهونه وي نو الله تعالی پاک د ټونه زیات هغه یو حدیث کې راځي چې یعنې الله تعالی پاک د انسان په توبه باندې دومره خوشحالېږي لکه د یو انسان د هغه سورلي وي او په هغه سورلۍ باندې د هغه ټول سامان د خوراک ورته موجود وي هغه ترېنه ورک شي او نو دی ډېر زیات مایوسه وي. نو بیا داسې چې د ده اوده شي او سترګې پټې شي لږ ساعت پس چې دی راویښ شي نو دی ویني چې ده دا
سورلی موجود دی او هغه سامان پې هم موجود دی. نو د ډېرې خوشحالۍ نه دی دا ووایي چې زه دې رب یم او ته زما بنده یې. حالانکه دا ویل غواړي څه ورته وایي د الله تعالی پاک شکریه ادا کول غواړي، لکه دته یو ځل بیا ژوند میلاو شلو. نو الله تعالی پاک د انسان په توبې باندې دې نه هم ډېر زیات خوشحالي. خو بنیادي خبرداره چې موږ له دا پکار چې موږ په صدقې دل سره وکړو او انسان په زړه کې دې خبرې دا اراده وي چې آینده دپاره به دې ګناه ارتکاب زه نه کومه، ایون که بیا هم ترې نه وشي او که سل ځله او زر ځله دی الله تعالی پاک ته رجوع وکړي نو الله تعالی پاک انسان معاف کوي. او الله تعالی پاک فرمایي ولا تموتن الا وانتم مسلمون. تاسو له دې مرګ را نه شي مجبور په داسې حالت کې چې تاسې مسلمان یې. نو په هر وخت کې موږ ته ډېره تیاری کول پکار دي. دا زموږ دپاره یو ټریننګ او یو تربیت دی چې را روان 11 میاشتو کې په دې باندې موږ عمل وکړو. په دې روژه کې موږ په خپل خواوشا کې دا وګورو چې نور څه ورته داسې کمزورې خلک دي د هغوی سره تعاون وکړو په هر حوالې سره. دا صدقة الفطر هم د دې یو وجه هم دا ده چې په دې چې هغه خلک چې د اختر پرې خوشحالۍ کې نه شاملې دی د هغه موږ ځان سره شامل کړو. او شریعت دا غواړي چې دا مال او دولت د مخصوص افراد په لاس کې نه وي بلکې د معاشرې ټولو خلکو ته. ډاکټر صاحب انشاءالله تاسو سره په دې به زه نور هم خبره کوم انشاءالله، خاص طور د صدقة الفطر باندې چې د څه اهمیت دی او دا کله ورکول پکار دي او د څونه دی کې بعضې خلک مختلف دی کې دغه اماؤنټ وي که نه، نو هغې حوالې سره به مونږ خبره کوو انشاءالله تعالی. عزیز صاحب د ګرانو کتونکو زه به لږ دلدار به یې په لاړ شمه او تپوس ترې کومه چې هغه پخلی هم کم دي ته ورسولو. جی تیار دی که تاسو آرډر وکړئ نو روی باسم. یاره جي منم جي منم ماشاءالله ډېر زبردست. یاره جي خوشبو خو ډېر زبردست دي. قیمه میتي داسې پخ شوې ده یاره منم جي ډېره مزېداره پخ شوې. او دې سره به روټۍ جي د تنور روټۍ به وي. حاجي تنور روټۍ به وي دې سره. دې سبا جي د تنور روټۍ او منم جي چټني به وي، سلاد به وي، اچار به وي. دا وګوره ډاکټر صاحب اوس د روژې او که د روژې ټایم ته وګوره او هسې هم ازمایش کې زموږ یو قیمه میتي ورسره تنور روټۍ یادوي او د دې پرزنټیشن چې څنګه مزېدار دی او ورسره بیا چټني هم یادوي. او جی ډېر زبردست ډش تیار شو جي. ډېر اعلی ماشاءالله. دا جناب یاره جی ډاکټر صاحب مونږ ټول جی ګرانو کتونکو مونږ ټول خپل کوشش کو پوره ټیم یې که نه دا کار ډېر آسان کار نه وي، دا ډېر ګران کار دی. نو یو بختور کار دی ټول ورکې حصه اچوي خو دا کس نه دی جي دا ټولو ډېر خدمت کوي. کله به شربت هم تیار وي هغه رشن سیلډ تیار کړي او داسې داسې څیزونه تیار بس الله یې دل اجر ورکړي انشاءالله به خوشحاله او که نه جي اکثر کور نه شي تیار وړي دلته او بیا دلته تیار کړي. او دا خو پیغمبر اسلام هغه جسم دی که نه چې چا په چا باندې افطاري وکړله نو هغه ته هم هغه شان ته چې د هغې اجر او ثواب ملاویږي او د هغه بل په اجر کې هېڅ څه کمی نه کېږي. نو دته به الله تعالی په دې اجر ورکوي. ډېره مننه جی. قاری اکرام اللہ صاحب ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. گرانو کتن کو وقت شوے دے وڑے شانتے دمیں ڈیر لرے بنزئی ملاوی گو دمیں نفس. گرانو کتن کو یہ ذلبیاز استاد رمضان المبارک خصوصی ٹرانسمیشن بخیر رمضان کے ہر کلے وایم مونږ سره بریک کې ډېر درون میلمنه مونږ سره شامل شوي دي. راځئ چې هغې ته اول هرکلی ووایو. ډاکټر فرخ نوشین سایکالوجسټ مونږ سره په سټوډیو کې ډېر اهم موضوع باندې به هغې سره خبرې کېږي انشاءالله تعالی. ډېر سوالات دي زه به هغې نه کوم انشاءالله تعالی. راځئ چې اول ورته هرکلی ووایو. جی ڈاکٹر صاحبہ السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. یہ بتائیے کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اور رمضان کیسا گزر رہا ہے؟ بہت اچھا گزر رہا ہے. بہت بہت شکریہ. ہم آپ کی آمد سے بخیر رمضان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں بہت شکریہ کی طرف سے اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر آپ یہاں پہ تشریف لے کر آئیں. گران کتن کو دے سیگمنٹ تپارا ہوں سر تعاون کرے شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل اور راضی سے دلدار بھائی لگلار تو دلدار بھائی دیزل اس کا کوئی اور سب کا کوئی جی سر انڈا پکوڑا
منم جی منم ماشاءالله دا به څنګه چې دا څه ترتیب به وي؟ دا جی شمع کوکنگ آئل کې به دا ٹھیک شو. انډا ده جی دا موږ بیسن جوړ کړی دی ښه ماشاءالله بیسن کې لاول انډا موږ فوټ کولې ده ٹھیک شو. اوبو کې ښه پوسټ کې هم تیل لري کړی دی جی نو دا انډا چې دا بیسن کې به موږ ډوبو او بیا به دې تیل اتاچو او زنده باد. انډا پکوړه به بس لگتا کیجیے بیا تاسو نه تاسو کوم خیر. چې کم چې تور رسولو ګرانو کتونکو ډاکټر صاحبہ ډاکټر فاروق نشین صاحبہ موږ سره دی او دی سایکالوجسٹ او د دې څه مطلب دی د هیر ټرانسپلانټ اول باغی نه دا تاسو کو او بیا به ور سره نور ان شاء الله تعالی دا هیر لاس چې کوم دی هغه حوالے سره به خبرې کو. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ہم نے تو یہی سنا ہے کہ ہیئر ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے, آپ نے اس کے لیے ٹرائیکالوجسٹ کی جو ٹرم استعمال کی ہے, تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ ہمارے دیکھنے والوں کو پہلے یہ بتائیے کہ اس سے کیا مراد ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ بیسکلی جب بھی ہیئر ٹرانسپلانٹ سے پہلے آپ کو ٹرائیکالوجی یعنی کہ بالوں کی سائنس کے بارے میں معلوم نہیں ہے تو آپ کامیاب ہیئر ٹرانسپلانٹ نہیں کر سکتے, اور ہر شخص کا ہیئر ٹرانسپلانٹ ہو بھی نہیں سکتا اور نہ ہی سم ٹائم ہونا چاہیے. اگر ایک شخص ہے جس کے بال پورے ہیں اور وہ کسی اور وجہ پہ گر رہے ہیں اور وہ آ کے ہمیں یہ کہے کہ میرے بال لگا دو, تو ایسا نہیں ہے. تو سب سے پہلے جو پاکستانی عوام کا یا ہر روئے ارض پہ جو وہ شخص ہے اس کا مسئلہ ہے ہیئر فال. تو ہیئر فال کی کو کور کرنے کی جو سائنس ہے اسے ٹرائیکالوجی کہتے ہیں. یہ اس میں بنیادی طور پہ یہ فرق ہے. ڈاکٹر صاحب ہم نے تو یہ کہیں پہ دیکھا اور سنا نہیں ہے, بس جس کے بھی بال گر رہے ہیں تو وہ تو بس آ جائیں جی بال لگا دیں گے, تو اس میں یہ بغیر سوچے یہ چیز کا یہ بھی اس میں بڑا اہم آپ سمجھتی ہیں؟ بالکل, اصل میں پرابلم یہ ہے ہمارے معاشرے میں اس وقت جو کویکری ہے وہ بہت زیادہ ٹاپ پہ ہے, اور اس میں کویکری صرف نان ڈگری ہولڈر نہیں کر رہے, ڈگری ہولڈر بھی کویکری کر رہے ہیں. جی بہت سارے شامل ہیں کہ ان کے پاس بڑی بڑی ڈگریز ہیں اور نہ انہیں کوئی سائنس پتہ ہے نہ انہیں کام آتا ہے, پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہے, اور وہ کام کر رہے ہیں. بیسکلی ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ آپ کے, اور پوری دنیا میں ہو رہی ہے, اور اس میں زیادہ پارٹ ان لوگوں کا ہے جو خود کو پیش کر دیتے ہیں کہ جی آپ یہ لیں میرے سر پہ جو مرضی کر لیں بغیر اس بارے میں کوئی. اب دیکھیں اگر ایک شخص ہے اور اس کو کووڈ کے دوران یا ڈینگی کے دوران ایکسیسو ہیئر فال ہوا ہے تو آپ نے ویٹ کرنا ہے. ابھی پچھلے دنوں جب یہ اگست سپتمبر میں ڈینگی پھیلا ہوا تھا تو اس دوران اس کے بعد بہت زیادہ ایکسیسو ہیئر فال ہوا. اس دوران آپ کے لیے ضروری چیز تھی کہ آپ اپنی ڈائٹ اچھی کریں, اپنا سلیپنگ پیٹرن بہتر کریں, ریلیکس کریں. گریجولی وہ جو بال گرا ہے وہ واپس آئے گا ڈینگی کی وجہ سے جو آپ کو ہیئر فال ہوا ہے. ہاں لیکن اور اس دوران آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا کہ آپ یہ سیرم لگا لیں یہ لگا لیں, آپ نے جسٹ ویٹ کرنا ہے, نیچرل چیزوں کی طرف رہنا ہے اور اپنی عمر کے حساب سے اپنے وائٹامنس لینے ہیں. ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے ہمارے ڈائٹ کے حوالے سے بات کی اور ہمارے سونے کی جو روٹین ہے اس کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے, وہ تو کیا آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ عموماً جو ہے اوور آل جو اب ہمارے ڈائٹ کے جو مسائل ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہیں, اور ہمارے یوتھ کا تو خاص طور پہ رات کو تو سونے والے معاملات ہے ہی نہیں, اس سے بھی فرق پڑتا ہے؟ بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. اگر آپ نیچر کے اگینسٹ جا رہے ہیں, آپ اللہ کے بنائے قانون کے خلاف جا رہے ہیں, تو پھر آپ کو ہیئر فال بھی ہوگا, آپ کو ڈارک سرکلز بھی آئیں گے, آپ پہ موٹاپا بھی آئے گا. آپ یہ دیکھیے کہ آج کل موٹاپا جس تیزی سے پھیل رہا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ بیلنس ڈائٹ نہیں ہے. صبح اٹھ رہے ہیں, صبح اٹھتے ہی پیزا اور برگر لے رہے ہیں, ابھی تو چلے رمضان ہے, یہاں ہیلدی فوڈ نہیں کھا رہے ہیں, پراپر فوڈ نہیں کھا رہے ہیں, تو آپ کیسے یہ سمجھیں گے کہ آپ کی باڈی پھیلے گی نہیں, آپ کے بال نہیں گریں گے, آپ کو ڈارک سرکلز نہیں آئیں گے, آپ کو پگمنٹیشن بڑا مسئلہ اہم ہے. اور آپ اکثر لوگوں سے پوچھیں کہ آپ انہیں کہیں کہ آپ سن اسکرین لگاؤ, تو جواب دیں گے میں تو سن میں جاتا ہی نہیں ہوں. یہ تو بڑے فخر کی بات ہے نا. اگر آپ کووڈ کے دوران کی مثال لیں تو جو گاؤں دیہات ہیں وہاں کووڈ اس طرح سے نہیں تھا جس طرح سے شہروں میں تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ گاؤں کے لوگ دھوپ میں رہتے ہیں, ان کا امیون سے کھلی ہوادار کشادہ نیچر میں رہتے ہیں, تو ان کی باڈی میں امیون سسٹم بہت زیادہ ہائی تھا, جس کی وجہ سے کووڈ وہاں پھیلا ہی نہیں. کووڈ ہمیشہ وہاں پھیلتا ہے جہاں پہ امیون سسٹم لو ہوگا, کمزور ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور بات میرے ذہن میں آئی ہے, جیسے کہ آپ نے وجوہات کی بات کی ہے, ڈائٹ کی بات بھی کی ہے, تو جو ہیئر فال ہے خاص طور پر اس کی کیا جو عمومی وجوہات کون کون سی ہیں اس کی؟ اس میں سب سے پہلے تو یہی دیکھنا ہوتا ہے جب کوئی بھی پیشنٹ ہیئر فال کی کمپلین کے ساتھ ہمارے پاس آتا ہے تو ہم یہی آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ اس کا پرابلم کیا ہے.
अगर मेल पैटर्न बाल्डनेस है, गंजपन जिसे बुनियादी तौर पे कहा जाता है, तो गंजपन का इलाज हेयर ट्रांसप्लांट ही है, लेकिन वो कब होगा उसके गंजपन के टाइप के हिसाब से ये मैटर करता है। दूसरी बात यह है कि अगर उसको डिप्रेशन या एंग्जाइटी की वजह से हेयर फॉल हो रहा है तो उसके लिए उसको थेरेपी की ज़रूरत है कि वो अपनी एंग्जाइटी कंट्रोल करे, अपना डिप्रेशन कंट्रोल करे, अपनी डाइट अच्छी करे, अपना स्लीपिंग पैटर्न अच्छा करे। उसके अलावा आजकल छोटे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा माँ बाप की कंप्लेंट आ रही है कि जी हमारी बच्ची है जिसके बाल गिर रहे हैं, 7 साल की बच्ची है, बाल बहुत ज़्यादा तेज़ी से गिर रहे हैं। तो वजह यही है कि जब आप अपने बच्चे को प्रॉपर डाइट नहीं दे रहे, उसका थायराइड भी डिस्टर्ब हो सकता है, उसका विटामिन डी भी डिस्टर्ब हो सकता है, तो आप ये कैसे समझ सकते हैं कि आपके बच्चे के बाल ठीक रहेंगे? आप उसको हेल्दी डाइट पे शिफ्ट करें। कुछ हमारी जो माएँ हैं वो भी थोड़ी नेग्लिजेंस करती हैं, वर्क बर्डन ज़्यादा है, थोड़ी वर्किंग वीमेन है, तो वो बच्चों की डाइट उस तरह से नहीं कर सकती, उस तरह से अच्छे लंच बॉक्स नहीं दे पा रहे, तो फिर ज़ाहिर साइड इफ़ेक्ट्स तो आते हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, इस पर मजीद भी हम बात करेंगे। ग्रानो कुतुन को मुसरा डॉक्टर साहब हम मौजूद है, डॉक्टर यूनस साहब आगीन अब हम तपोस दिन को डॉक्टर साहब मुंग उस ब्रेक नमक के द सदक़तुल फितर हवाले सर मु खबर होका नो जब दा लग वारम से दे बांधे लगता सुराना वा चे वली ची माता लाहौर न हम यो सवाल लागले हो जी ची द अजवा पैसा बांधे 12000 दे द किशमिश न दे दागे पैसा बांधे 10 दे मुनक्का दागे पैसा बांधे 10 दे नो पदे में लग पोई कही जी मिसाल पर तौर जी जो नस्टे के कार को मन 20 से 15 लाख तनख्वाह रहा और जमुदा गरीब चिकम सफाई वाला रे जमू खादिम दे दागे तनख्वाह 25,000 दा नो मौलाना साहब को द्वारो दा पार जी और ऐलान करे कि 500 रुपए वर कई नो अव्वल रात लगदावो कि द फलसफा सदा जी और द मिकदार बा तोलो दा पार यो शान दी या दा बसंग हाजी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम संगे च मख मुंगा जिक्र वको कि बुनियादी मकसद द सदक़तुल फितर दा दे कि पदे मुआशरे के च कम कमज़ोर तबक़ात दी कि आगा ज़मून सर द अख्तर पदे खुशहाली की शरीक यो खबर खुदा दा बल दा से कि इंसान दे कमज़ोर है द प्रोजे के दिन कसा कमी कोताही शवी नो दा यो सदक़ा द वर्क पागे सर बदा मुआफ लेशी और नूर अहादीसु की तासु च सुमरा जिक्र वको لکه د کشمش ذکر هم شته دی، د کجور ذکر هم شته دی، دا ټول شته موجود دي. دا د هر یو انسان په استطاعت باندې ډیفرنٹ کوي. څنګه قرآن کې الله تعالی په کوئی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، چې ته د زړه د اخلاص سره اخلاص پکې ستا څومره دی. د یو تن لکه تاسو څنګه چې خبره وکړه که نه ایسه ما ته وایسته لر صاحب 15 لکه تنخواه ده، نو چې کوم شتمن خلک یي الله تعالی په مال دولت ورکړي وي نو هغه د صدقة الفطر نه علاوه نور هم پکار دی چې هغه خرچ وکړي او هغوی ډېر زیات خرچ وکړي. او څوک داسې متوسط طبقې دپاره وي لکه نن سبا علما تقریبا 230 کم از کم دې پورې هم کولی شي. اوس دا لازم نه رسي یو تن الله تعالی پاک وس او استطاعت ورکړی دی او هغه هم دغه پیسې ورکوي. چا سره ډېر مال او دولت ول الله تعالی پر ورکړی، الله تعالی پکې فضل او احسان کړی دی، نو د دې شکر ادا کول غواړو. شکر دا دی چې د معاشرې د نور خلکو مدد په دې ذریعه سره وشي. دا لږ راته وایي چې د مقدار څونه دی او دا راته وایي چې د چا باندې دا فرض دی. دا لږ راته خبره داسې ده چې ورکول خدا هغه کسان ته چې مثلا قرآن کې چې الله تعالی پاک څنګه وایي انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها، نو دا دغه کسانو ته دا ورکولی کېدی شي. او نور په انفاق حوالې سره داسې چې د ټولو نه اول چې څومره قریبي رشته دار وي هغوی له چې دا دی چې هغه ضرورتمند وي او حاجتمند وي، نو ټول نه قریبي رشته دار او هغې نه پس بیا چې هغه که نه وي نو نور داسې په معاشره کې څوم کسان دخي وي خو په کار داسې وي چې څوک ته پېژنې داسې هغوی ته ورکړی شي. اکثر داسې پر معاشره کې موږ وینو داسې وي چې هغوی یو پیشه غونته کې جوړ کړي که نه. موږ له پکار دی چې موږ کوم سفید پوش چې ورته ویلی کېږي که نه تعرفهم بسیماهم لا یسألون الناس الحافا که نه، چې الله تعالی وکړي چې ته په هغوی په نشانو باندې د هغې پېژنې کړي، د هغه خلکو نه سوال نه کوي، دا پورې باړم کېږي نه او جاو که نه. نو پکار دی چې موږ په معاشره کې په خپل خوا او شا کې موږ داسې وګورو. ګوره لکه په نن سبا دغه کې یو عام مزدور کس چې هغه دیاړي کوي 1500 روپۍ او هغه هم چې ورته میلاو شي دغه دیاړي ده، ظاهر خبره چې موږ دا محنت کوي نو د هغې هم بچي به وي، ښځه به وي، چې یو سوټ ورته اخیستل دغه هغې لپاره مشکل وي دغه که نه.
نو د داسې خلکو سره پکار دی ډاکټر صاحب ډېر زبردست رهنمایي تاسو وکړه دې کې تاسو چې خبره کوو حدیث کې راځي حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي که تاسو خپل خپلوانو له ورکوي که نه نو دې کې دوه قسمه ثواب دی یو خو د صله رحمي او دویم د صدقه او خیرات او جي دغه او دې نه علاوه ګرانو کتونکو دا خبر وشوه دلته چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه شپه باندې د اختر په شپه باندې هم مثال معصوم پیدا کیږي نو په هغې باندې هم د هغې بحاف باندې به هم تاسو ورکوئ بلکې فقها دا هم وایي چې که د مور په خېټه کې یو ماشوم وي پکار ده چې د هغې صدقة الفطر هم دا ادا او ګرانو کتونکو دی کې یو سا که نه څنګه چې ډاکټر صاحب دا خبره کوي یو سا یو سکیل دی نو یو سا عراقي دی ګرانو کتونکو یو حجازي دی عراقي تقریبا 4 کیلو دی حجازي تقریبا 3.5 کیلو دی هر یو کس ته لږ خپل د کانې پینې اندازو لګوئ او هغې په حساب باندې تاسو ورکوئ نو دا کار به تاسو به هم آسان شي د مولیانو او د علماء کرام به هم لږ آسان شي ڈاکٹر صاحب بدے باندې نور خبریں بم کو ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں رمضان کا مہینہ اور اب ہم اس کے اختتام کی طرف آ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ رمضان میں ظاہر ہے ہمارا کھانا پینا سونا کافی اس میں تبدیلی آتی ہے تو کیا سمجھتی ہیں آپ کے اس میں بھی جو ہیئر فال ہے اس کا کچھ اثر ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. ایک تو سلیپنگ پیٹرن بہت چینج ہو جاتا ہے. نارملی لوگ سحری کر کے ہی سوتے ہیں, کم ہی لوگ ہوتے ہیں جو سو جاتے ہیں. زیادہ تر تو یہی سننے کو ملتا ہے کہ جی وہ تو اب میں سحری کر کے ہی سوؤں گا. کئی لوگوں کا ورک پیٹرن ایسے ہوتا ہے کہ وہ پھر اٹھ کے کام کرتے ہیں یا رات میں کام کر رہے ہوتے ہیں, کال سینٹرز وغیرہ والے جیسے ہوتے ہیں. تو اس میں آپ کو جو مشورہ دوں گی سارے لوگوں کو, ایک تو ڈائٹ میں سیڈس کا استعمال زیادہ کر دیں. مثلاً کون سے؟ مثلاً پمپکن سیڈز ہیں, اسموتھیز کا انٹیک کر دیں کیونکہ ڈی ہائیڈریشن بھی بڑھ جاتی ہے نا. جتنی زیادہ آپ کی باڈی میں وائٹامن جائیں گے, اومیگا 3 جائے گا اور نیچر سے جائے گا, اتنا زیادہ آپ کا میٹابولزم بھی اچھا ہوگا, ہیئر فال بھی کم ہوگا, اسکن بھی اچھی ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب یہ چیا سیڈ بھی آج کل ہم بڑا سنتے ہیں سوشل میڈیا پہ, تھوڑا سا اس بارے میں بتائیے. سستے میں آپ بیسل سیڈ لے لیں جسے تخم ملنگا کہتے ہیں. تخم ملنگا تو آپ دیکھیں نا, ہمارا وہ کلفا ایک بہت بچپن کی چیز, اور شربت میں بھی ہمارے بچپن میں بھی ڈالا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس سے بھی جو سب سے سستی چیز ہے جس میں چیا سیڈ کے مقابلے میں بھی زیادہ انرجی ہے رمضان کے حوالے سے, تو وہ گوند کتیرا ہے. اچھا. اور وہ آپ تھوڑا سا بھگو کے رکھ دیں اور اس کو وہ بہت جیل فارم میں بن جاتا ہے. اور نارملی جن کو گھٹنوں کا پرابلم ہے ان کے لیے تو یہ بہت زیادہ چیز ہے, بالکل فری ہے. تھوڑا سا گوند کتیرا شاید 10 روپے کا مل جاتا ہے اور وہ پورا رمضان آپ کا چل جائے گا. آپ یہ روح افزا جو شربت ہے اسی کے ساتھ اس کو مکس کر لیں, تھوڑے سے آپ تخم ملنگا بیچ میں ایڈ کر لیجیے اور گھول کے پیجیے, تو آپ یہ دیکھیے گا کہ آپ کے اندر کتنی انرجی آئے گی. اور امید ہے کہ میری بیگم صاحبہ ضرور دیکھ رہی ہوں گی, ہمارے بجٹ میں کافی فرق آئے گا. ہم چیا سیڈ سے جو آپ جو ہے گوند کتیرا پر بالکل شفٹ ہو جائیں گے. تھینک یو ڈاکٹر صاحبہ, بہت بہت شکریہ. ایک اور ڈاکٹر صاحبہ بڑی ہمارے دیکھنے میں یہ چیز آتی ہے کہ ہماری یوتھ کو, اب ہماری بچیوں کو بھی ہے اور جو جوان بچے ہیں, میں یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں تو ابھی بی ایس کرتے ہوئے ہمارے بچے ہیں, میں ان کو دیکھتا ہوں بیچارے کیپ پہنی ہوئی ہے اور وہ جناب علی بال گر رہے ہیں. تو یہ اس کی کیا وجوہات ہیں یوتھ میں, اور آپ کیا ان کو گائیڈ کریں گی کہ ان کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل, سب سے پہلی بار آپ یہ ہمیں کہنا چاہیے آسان زبان میں کہ جو بالنس پہلے 25 ایئرس پہ تھی اب وہ 18 سے 20 پہ شفٹ ہو گئی ہے. تو اس کی مین وجہ یہی ہے کہ آج کل کے ہمارے بچے ڈائٹ پلان کو فالو نہیں کرتے ہیں, آرگینک فٹنس کی طرف نہیں ہیں. آپ انہیں کھاتے کیا ہیں, پیزا کھا لو, برگر کھا لو. مائیں بھی میرے جیسی کچھ ہوتی ہیں جو کہتی ہیں اچھا چلو یار نہ ہی پکانا پڑے, پیزے اور برگر پہ ہی اکتفا کر لو. لنچ باکس کی بھی لنچ باکس کی بھی جیسی بات کی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ڈاکٹر صاحب ہمارے بچپن میں ہمارا لنچ باکس گھر سے جاتا تھا, ہماری اماں بنایا کرتی تھی. آج کل کے دور میں بچوں کو پیسے دے دیے جاتے ہیں یونیورسٹی سے یا اسکول سے جو کھانا چاہتے ہو کھا لو. تو جب آپ ایزی ریسیپیز میں اپنے بچوں کو گھر سے لنچ دیں گے, ایک آسان چیز جو ہم بچپن میں سردیوں میں کھایا کرتے تھے پنجیری, اس کا کانسیپٹ ختم ہو گیا. بچوں کو تو میم پتہ ہی نہیں, نام نہیں آتا ہے. ہمیں سردیوں میں پنجیری کھانا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری تھا. بالز ہوتی تھی چھوٹی چھوٹی سیڈز کی, وہ ہم کھایا کرتے تھے. وہ اب کانسیپٹ کلچر ختم ہو رہا ہے کہ لوگ کھانا پسند نہیں کرتے. السی کتنی زیادہ بینیفیشل ہے بالوں کے لیے, اسکن کے لیے, وہ اب دیکھیں ہمارے اس کھانوں میں استعمال اس کا کم ہو گیا. بالوں کے لیے پانی جو ہے جی, اب دیکھیں پانی لوگ جتنے بھی پنڈی, میں راول پنڈی اسلام آباد کی بات کروں گا, جی
کیونکہ ہمارا یہاں پہ گزر بسر زیادہ ہے. تو میرے خیال میں کوئی ایسا گھر نہیں ہوگا جو فلٹر سے پانی نہیں لاتا ہوگا بالکل پینے کے بالکل لیے. بالکل، اور بہت اچھی ٹھیک ہے. بات ہے. اب فلٹر سے پانی لاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کیا یہ جو پانی آپ استعمال کرتے ہیں اس کا بھی بالوں کے ساتھ کوئی اثر ہے اس پہ؟ بالکل، دیکھیں اگر بہت گندا پانی ہوگا یا پی ایچ لیول اس کا ڈسٹرب ہوگا تو آپ کے بال کو تھوڑا بہت ہارم کرے گا. یہ جو ہمارے لمبے بال ہیں یہ ان کے لیے بات ہو رہی ہے کہ وہ رفنس ان میں آ جائے گی، شائن چلی جائے گی، ڈل ہو جائیں گے، گرنا بھی سم ویئر ایک ٹائم میں آ کے. آپ جیسے مڈل ایسٹ میں جو لوگ رہتے ہیں زیادہ عرصہ، ان بیچاروں کے بال کتنی تیزی سے گرتے، کراچی ہو گیا وہاں ہاں نمکین وہ پانی، وہ فلٹرڈ واٹر ہوتا ہے تو بالکل افیکٹ آتا ہے. جن علاقوں میں پانی اچھا ہے، اس میں اس کا پی ایچ لیول بیلنس ہے، وہاں بال بہتر ہیں باقی جگہوں کی نسبت. پانی کا بھی بڑا آپ نے صحیح نقطہ اٹھایا ہے. ویسے آپ کے جو بال ہیں اس میں کیا کمال ہے جو آپ نے جو بال ہے؟ میرے جو بال ہیں، ہاں یہ جو میرے بال ہیں نا جی، بس یہ تھوڑے ہی رہ گئے ہیں، ابھی تو بال رہے ہی نہیں. آپ آئیں ہم آپ کے بال لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ابھی یہ اللہ کا شکر ہے کہ بال ہیں. تو میرے بڑے گھنے بال ہوتے تھے. یہی وجہ ہے کہ پانی کی وجہ سے کیونکہ میں نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ پانی صحیح نہ ہو تو ابھی بھی میں جب بال دھوتا ہوں تو میں وہ جو گھر پہ پانی آتا ہے اس سے نہیں دھوتا، وہ جو سرکاری پانی آتا ہے یا کنویں کا پانی، باہر فلٹر والے پانی سے بال دھوتا ہوں. تو تب سے جب میں نے یہ شروع کیا ہے اور شیمپو ایک ہی میں نے یوز کر رہا ہوں تو اس کے بعد رک گئے ہیں، یہ گر نہیں رہے. کیونکہ پانی جس پانی سے پہلے میں دھوتا تھا تو اس سے بال روکھے ہو جاتے تھے، جو میں نے ابھی آپ کو بتایا. ہاں بال روکھے ہو جاتے تھے اور ایسے عجیب و غریب ہو جاتے تھے. تو پھر میں نے محسوس کیا کہ اس کی وجہ سے بال، تو پانی کا بھی بہت زیادہ اثر و انداز ہے. جی ڈاکٹر صاحب آپ سے مزید بھی ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی اس پہ مزید انشاءاللہ بات کریں گے. دلدار بھائی ویختو خبر خوش و ندار آتا ہوا ہے اس کا پخلیم کب یہ جی آدھا حسن ہوتے ہیں بال، کیا بات ہے جی، جن کے نہیں ہیں ان سے پوچھیں. کیا بات ہے جی، لوگ لاکھوں روپے لگا کے ان سے بال لگواتے ہیں، ایسے ہی ہے. یہ ایویں نہیں لگ جاتے ہیں. کیا بات 2 لاکھ 1.5 لاکھ روپے لیتے ہیں، وہ لاکھ روپے کم از کم. لاکھ نہیں لیتے اب. تو یہ جو بال ہوتے ہیں یہ آدھا حسن ہوتا ہے انسان کا، بالکل تو ایسا اس ہی کی ہے. کیئر کرنی چاہیے. اور آپ نے بھی کیئر نہیں کیا اپنے بالوں کی. لیکن ڈاکٹر صاحب اب ہمیں نہیں پتا انہوں نے چھپایا ہوا ہے. نہیں میں نے آتے ساتھ ہی بتا دیا تھا. ہاں جی نہیں میں نے کہا رمضان میں تو میں چل جاؤں گا، بعد میں میرا چلنا. جی دلدار بھائی کم سی کم اور رسولو جی یہ بس تیار ہے، اگر آپ آرڈر کریں گے تو ابھی نکالتا ہوں. نہیں بس آپ کا جو بتا رہے تھے آپ کا ابھی ٹائم ہے آپ وہ کریں جی. گرانو کو تم کو وقت شوے دے وڑے شانتے دمے تیر لرے بنزی ملاوی دمے نہ پس. جی گرانو کو تم کو یہ ذلبیاز عطا ستا رمضان المبارک خصوصی ٹرانسمیشن بخیر رمضان کے ہر کلے وایم اور بریک نمک کے زمون دے زبردست خبر ڈاکٹر نوشین فروخ نوشین صاحبہ سرا اور ڈاکٹر یونس صاحب سرا پدے بمون نور ہم خبر کو تپوسونا بکو کو حاضر ساتھ اسٹوڈیو کے منگ سر شامل شوے دے اویس اختر ناتفان راضی چی آگیتا ہر کلے وایو. اویس السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ یہ بتائیے رمضان اچھا گزر ہے؟ اچھا جی بہت بہت شکریہ. میں آپ سے درخواست کروں گا آقا دو جہان نبینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ہدیہ ناز پیش مجھے خطا کا انسان مدینے میں رہے، مجھے خطا کا رسالہ انسان مدینے میں رہے، بن کے سرکار کا مہمان
رہے مجھ خطا کا رسال اور یاد آتی ہے مجھے مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے یاد آتی ہے مجھے مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہے تو انسان مدینے میں رہے زندہ رہنا ہے تو انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا اور دور رہ کر بھی اٹھاتا حضوری کے مزے دور رہ کر بھی اٹھاتا حضوری کے مزے کہ میں یہاں ہوں اور میری جان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے مجھے خطا کا رسال اور چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر عزم چھوڑ آیا چھوڑ آیا دل و جان یہ کہہ کر عزم کہ آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے مجھے خطا کا ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، میں یہاں ہوں اور میری جان مدینے میں رہے. کیا بات ہے جی، بہت خوبصورت. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے اور اسی طرح نعت پڑھتے رہیں. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحبہ، میں آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے چند اور باتیں میرے ذہن میں آئی ہیں
ایک تو یہ جو ہیئر ٹرانسپلانٹ کی آپ نے بات کی ہے، ایک آج کل ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر یہ سب جو وگ کا بڑا آج کل آیا ہوا ہے، تو اس کے آپ کیا دیکھنے والوں کو ایڈوائز کریں گی؟ اس میں ان کو یہی ایڈوائز کروں گی کہ جب آپ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں اور بیچنے والوں کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کو بڑے سبز باغ دکھاتے ہیں کہ جی آپ یہ رکھیں، اس سے وضو ہوگا، اس سے نماز ہو جائے گی، اس سے یہ ہو جائے گا، اس سے وہ ہو جائے گا۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ ان نیچرل ہے، ایک آرٹیفیشل تھن سی جالی کہہ لیں کہ اس میں بال لگا کے وہ آپ کے سر پہ چپکا دیتے ہیں اور وہ آپ کو مثالیں دیتے ہیں جی فلاں ٹی وی ایکٹر فلاں میڈیا پرسن لگا رہا ہے۔ تو جو بندہ آپ لگوانے جا رہے ہیں، آپ میڈیا پرسن تو نہیں ہیں، آپ ایک نارمل بندے ہیں نا، اور میڈیا پرسن والے ہر وقت تو پہن کے نہیں پھر رہے ہوتے ہیں۔ تو میں تو اس کے سخت خلاف ہوں اور میں لوگوں کو سمجھانا چاہوں گی کہ اپنے پیسے مت برباد کریں، اور اس کا سب سے بڑا جو نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے کسی بھی اسکن کی جگہ پہ آرٹیفیشل چیز چپکائیں گے تو وہ اسکن ہی وہاں سے گلنا شروع ہو جائے گی۔ تو اب لوگوں کو پیسے برباد کر کے سمجھ آتا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو سوشل میڈیا ایپس کے تھرو اپنے بزنسز کو پرموٹ کر رہے ہیں اور وہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ دیکھیں آپ کی پرسنالٹی میں کتنا امپیکٹ آ گیا ہے۔ آپ اگر ہیئر ٹرانسپلانٹ نہیں کروانا چاہتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مت کروائیے، لیکن ایک آرٹیفیشل چیز اپنے اوپر چپکا کے آپ کتنی دیر رہیں گے؟ آپ اور ایک کانسیپٹ ہے، آج کل خواتین ہیئر ایکسٹینشن کے نام پہ لاکھوں روپے برباد کر رہی ہیں۔ اس کا ان کو نقصان یہ ہوتا ہے کہ ان کا اپنا جو اسکیلپ ہے اس کو ایک ایکسٹرا لوڈ برداشت کرنا پڑتا ہے کہ وہ آپ کے نیچرل بالوں کے ساتھ لٹک رہے ہیں، الٹا آپ کے اپنے بال برباد ہو جاتے ہیں۔ تو آپ جتنے بھی آپ کے بال ہیں انہی کے ساتھ خوش رہیں، انہی کی کیئر کریں کیونکہ وہ نیچرل ہیں۔ آرٹیفیشل چیزیں چلیں کوئی شادی ہے، فنکشن ہے، بیاہ ہے، اس میں چند گھنٹوں کے لیے آپ لگا لیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پرابلم ہوتی ہے نا جی، آپ نے وہ جو بال چپکائے ہوئے ہیں، آپ بائک پہ جا رہے ہیں، بال پیچھے رہ جائیں گے، سوئمنگ کر رہے ہیں تو بال کہیں ہیں اور آپ کہیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو بندہ سمجھتا ہے وہ ایک نظر میں پہچانا جاتا ہے۔ اب لوگ جی انڈین آرٹسٹ کی دیتے ہیں، جی فلانا پاکستانی آرٹسٹ ہے اس نے لگائی ہے، بھائی وہ ان کا بزنس ہے، وہ ان کا کام ہے۔ آپ اپنے آپ کو دیکھیں، اپنے آپ کو سمجھیں، اور وہ لگانے کے بعد جو آپ کے بال بل فرض 5 سال میں گر رہے ہیں وہ 5 مہینوں میں گر جائیں گے۔ آپ کی روزانہ کی زندگی میں اس کو پھر گرمی میں اور یہ ساری چیزیں آپ کے لیے نارملی تو جتنے لوگ لگواتے ہیں سول اگر لگوا رہے ہیں تو اس میں 98% لوگ تو ایک ہفتے میں اٹھا کے پرے پھینک دیتے ہیں۔ 2% لوگ ایسے ہیں جو کہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں تو بڑا اچھا لگ رہا ہوں، میری تصویریں چینج ہو گئی ہیں، میں تو یہ لگ رہا ہوں۔ ظاہر ہے اللہ جنت نصیب کرے مجھے۔ ہم ایک دفعہ ایشیا کا سب سے بہترین ہال جو ہے تھیٹر، وہ لیاقت ہال ہے جی ماشاء یہاں پہ ہم سٹیج کرتے تھے، تو ہم یہاں سٹیج کر رہے تھے، اس میں عمر شریف صاحب بھی تھے، اللہ جنت نصیب کرے، ہمارے لیجنڈ، ہم ان کو بڑا مس کر رہے ہیں، بالکل، تو ان کی کمی پوری نہیں ہو سکتی۔ وہ وگ یوز کرتے تھے جی، تو وہ کہتے ہوتے تھے، ظاہر کامیڈین بھی تھے، تو وہ کہتے تھے اگر آپ کو دوسرا بندہ کچھ بھی برا بلا کہے نا، آپ نے لڑنا نہیں ہے، مطلب جس نے لگائے ہوئے ہیں جی، تاکہ وہ نہیں، اصول تو اتنا اچھا ہے، خود کہتے ہوتے تھے جی۔ اصل میں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے۔ ان کی پرسنالٹی ایسی تھی نا کہ بس 70 میں بھی ہم ان کو 40 ایئرس کا ہی سمجھتے رہے، تو اس میں ظاہر ان کی بالوں کا کردار بھی تھا کہ انہوں نے اپنے آپ کو مینٹین رکھا، ان کی عادات، ان کے بولنے کا انداز، جولی پن، تو وہ اسکرین ایج ان کی ہمیشہ 40 سال ہی رہی ہے جب تک ان کی وفات نہیں ہوئی۔ تو اس میں ظاہر ہے انہوں نے لگائے ہیں، لیکن آپ بھی جانتے ہوں گے کہ وہ صرف اسکرین پہ ہی لگاتے تھے، ہر وقت نہیں لگاتے تھے۔ بالکل بالکل جی، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، مزید بھی اس پر بات ہوگی۔ ڈاکٹر یونس صاحبہ زمابا ورکوټ شانتي تاسو بداوي چې د روزه څنګه تاسو ویل کنه چې دا 11 میاشتو د پاره یو تیاری ده، نو موږ روزه خو نیسو مونږونه تراوی تاسو ګورئ جماعتونه آبادي د روزه هغه اثرات دي زموږ په دې انفرادي سطح باندې، اجتماعي سطح باندې موږ هغه شان اثرات په معاشره کې نه ګورو، تاسو ګورئ چې دروغ دی، ملاوټ دی، هغه شان جګړې جنگ جګړې دي، نو تاسو په خیال کې د دې څه وجه ده او دې حوالې سره موږ ته څه کول پکار دي؟ روزه دا د نیکو موسم بهار دی ماشاءالله، او دا موږ ته یو سبق راکوي، دا موږ څنګه چې مخکې ځکه چې پر 11 میاشتو کې دا کو مثلا دا موږ ته خبر راکوي، لکه افطارۍ په ټیم کې دا مخې ته هر څه موجود دي، دغه
او انسان داسې چې د هغې نه علاوه هم په بل ټیم کې بالکل یوازې دی، روح افزا موجود دی، نو یک ډاکټر شربت صاحب دی. مونږ نه سیوا صبر به د چا وي چې دا وګوره که نه بالکل داسې پخلی تا خو یو ورځ نه راغی که نه کله نرۍ غوښه وي کله کلیجي وي او داسې ماشاءالله لاس کې ټیسټ هم دی که نه نو ډېر زمونږ صبر امتحان نه لیجي. صحیح دا لکه انسان کې دغه صبر پیدا کړي، لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی که ستا سره څوک په روژه کې جګړه کوي یا دغه کې نو ته انی رجل صائم، چې زه روژهدار یم دغه شانته کې الصبر نصف الصوم نصف الصبر. جی بالکل همداسې دی که نه. نو دا لکه مثلا داسې شوله. د هغې نه علاوه داسې چې دا مونږ کې د نیکۍ کولو یو جذبه پیدا کړي داسې لکه څنګه چې انفاق د روژې کې د نورو میاشتو په نسبت خلک ډېر زیات نیکي کوي. لکه زموږ هغه جومات وي خو د روژې په سحر باندې د روژې په سحر داسې وي چې جومات پوره ډک وي، بلکې د جومات انتظامیه بهر ورسره د صفونو بندوبست یې کړی، دغه همدغه خلک وي، دغه محلې خلک به ټول راغلي. نو د نیکۍ دغه یو داسې څه ورته وي په خلکو کې نیکي کولو شوق سیوا کېږي ماشاءالله. همدغه رنګې انفاق فی سبیل الله چې خلک د نور په نسبت سره په روژه کې ډېر زیات انفاق کوي. دا موږ له پکار ده چې دا چې کوم صفات دي په خپل نفس باندې کنټرول ساتل پکار، چې دا په نورو میاشتو کې هم موږ دغه شانته چې دا په خپل ژوند کې اپناو کړو. ډیره مننه ډاکټر صاحب، ډیره زیاته مننه، ډیره زیاته شکریه. نورې خبرې به هم کېږي. زه به لږ ورځم دلدار په دلدار بھائی شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کې تاسو پخلی کوم ځای ته ورسولو؟ جی بالکل جی، ما شیدلې انډو دغه جوړ کړ جی، انڈا پکوڑا. انڈا پکوڑا جی، ماشاءاللہ دا ډېر زبردست انڈا پکوڑا جوړ اور کړ یہ بڑا ہیلدی بھی ہے. اچھا نارمل جو رمضان میں ہم پکوڑے کھاتے ہیں یہ ان سے زیادہ ہیلدی ہے کیونکہ آپ پورا انڈا کھا رہے ہیں اور 2 انڈے اگر آپ کھا اور ساتھ لیں. میں بیسن لگا ہوا ہے، جی بیسن لگا ہوا چیزیں ہے. لگی ہوئی ہیں اس کو. وہ دلدار سے میں اس دن بات کر رہا تھا، روزے تو اللہ پاک نے فرض کیے، پکوڑے پتہ نہیں کس نے فرض کیے ہیں. اب اگر فرض ہو ہی گئے ہیں تو ڈاکٹر صاحبہ کے کہنے کے مطابق آپ انڈا پکوڑا کر لیں تو وہ زیادہ اور وہ بہتر انہوں نے دلدار صاحب نے اتنی محنت سے بنائے ہیں. جی نہیں وہ تو ماشاءاللہ کا جی دیکھیں جی بہترین تیار ہو گئے، مہمان آئے ہوئے ہیں تو ظاہر ہے کچھ تو کرنا ہے نا جی. بہت بہت شکریہ، آپ تو سب کے لیے ویسے کرتے بھی ہیں دلدار بھائی. رمضان کا مہینہ ہے اور اس کا ثواب ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ جی دلدار بھائی، ڈیرہ منن ہے. آپ اداکار تو ماشاءاللہ اچھے ہیں ہی ہیں، آج آپ نے ثابت کیا آپ ایک کک بھی بہت اچھے ہیں، شیف بھی بہت اچھے یہ ہیں. تو ڈاکٹر صاحب آپ کھائیں گی تو پھر آپ بتائیں گی. دلدار بھائی ډیره مننه جی، ګرانو کتونکو وخت شوی دی وړې شانتې دمې ډېر لرې به نه ځئ، ملاویږو دمې نه پس. جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته د رمضان المبارک خصوصي ټرانسمیشن په خیر رمضان کې هرکلی وایم. بریک نه مخکې ډاکټر صاحبه سره او ډاکټر یونس صاحب سره فروخ نشین صاحبه سره زموږ ډېر ښکلې خبرې روانې وې. نو آخره کې زه به ډاکټر فروخ نشین صاحبه ته به خواست کوم چې زموږ کتونکو دپاره اوورال یو کہ سونا خبریں سے آگے حوالے سے رکھا حدیث پیغام بھی. ڈاکٹر صاحبہ بڑی ہماری میں سمجھتا ہوں ہیلدی گفتگو ہوئی ہے، بہت سارے پہلوؤں کا ہم نے اس میں احاطہ کیا ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس کو تھوڑا سا سم اپ کرتے ہوئے ہمارے دیکھنے والوں کے لیے اس حوالے سے کیا کوئی ایک پیغام کمپریہنسو قسم کا کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں جو تمام دیکھنے والے ہیں، خاص طور پہ جو ہمارے KPK میں ہیں کیونکہ پشتو چینل وہاں ہی زیادہ دیکھا جاتا ہے، ان سب سے کہنا چاہتی ہوں کہ اس رمضان میں آپ اپنی جو ڈائٹ ہے وہ اچھی کریں. جتنا زیادہ آپ اچھا ہیلدی کھانا کھا سکتے ہیں، خوش رہ سکتے ہیں، اپنی عبادات میں توجہ دیں اور اپنے روٹھے ہوئے پیاروں کو منائیں اور زیادہ سے زیادہ عید کی خوشیاں منائیں. ڈاکٹر صاحب ایک حدیث مجھے اس میں یاد آئی ہے، شمال ترمذی میں صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں 3 باتیں کہتے ہیں. ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی خوش اخلاق تھے، ماشاءاللہ، اور دوسرا انتہائی نرم خو تھے، اور تیسری جو آپ نے بات کی ہمارے معاشرے میں جس کا بہت فقدان ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ حشاش بشاش خوش رہتے تھے. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. ډاکټر یونس صاحب تاسو نه به زما عمده تپوس وي چې رمضان اوس په ختمېدو دی، جمعة الوداع ده، نو تاسو به زموږ کتونکو ته رمضان حوالې سره تاسو به څه پیغام دیږي؟
ولا خبره خو داسې چې دا څه ورځې چې پاتې دي موږ سره دا پکاره چې موږ ځان لپاره یو غنیمت وګڼو او په دې کې موږ د لیلة القدر د عبادت کولو کوشش وکړو د قرآن سره موږ تعلق وي د هغه ترتیل قرآن وي تدبر قرآن وي دغه شان د قرآن د نظام د قایمولو دپاره خپل کوشش کوو د دعاګانې کوو دغه شانته کې صدقات ورکولو کوشش وکړو په خپلو دعاګانو کې مظلوم خلک یاد کړو همدغه رنګې موږ په خپلو دعاګانو کې د ملک د سلامتۍ دپاره دلته کې د امن دپاره دعاګانې وکړو چې الله تعالی پاک زموږ د ملک امن راولي دلته خوشحالي شي دغه رنګې د غزه د مسلمانانو دپاره د هغوی دپاره هم موږ یاد کړو د هغوی دپاره دعاګانې وکړو نور د هغوی ته څه ډونیشن ورکولی شو چې هغوی هم موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتو دغه شانته څنګه چې ډاکټر صاحب خبره وکړله چا سره زمونږ څه نالګي پکار دا لرې کو دغه او د خبره چا سره په کینه حسد بغض دا څیزونه چې موږ یو بل نه ختم کو او نو په معاشره کې به خیر او خوشحالي راشي د خیر ډاکټر صاحب تاسو چې یو خبره وکړه دې حوالې سره دا یو بل سره زموږ په زړه کې چې کوم نفرت وي او خاص طور چې دا خپلوان چې کوم دي هغې له زموږ دا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي لا يدخل الجنة خاطئون دا قطع رحمي خو دې ډېره سخته ګناه ده دې کې زما تپوس صرف به دا وي دا خو ټولو ته پته ده اکثر خلک دا وایي چې هغې نه راځي تربوران نه راځي ماما مې نه راځي نو زه هم نه ځم نو داسې کول پکار دي هغې که نه راځي نو جي اصل کې زموږ معاشره کې دا څیز دی وایي هغه را سره نه کوي نو زه هم ورسره نو دا خو صله رحمي نه شو دا خو بدله شوله او بدله ده چې هغه به راځي هغه به راڅه خیر ښېګړه کوي زه به هم ورسره کوم صله رحمي خو د دې څیز نه دی هغوی ستا سره نه کوي چې ته ورسره وکړې دغه که نه او اخر کې ځین داسې ده چې که څوک ستا سره ښه هم نه کوي ته ورسره ښه کړې نو هغه په دې باندې ندامت او پښیماني اختیار کړي هغه به ستا سره حواله کوي ډاکټر صاحب دې کې موږ ته د نبي پاک صلی الله علیه وسلم د ژوند نه د سیرت نه څومره زیات رهنمایي میلاویږي حتی چې غیر مسلمینو سره حضور پاک صلی الله علیه وسلم ډېر ښکلی تعلق و د حسد حوالې سره به صرف یو حدیث روایت کوم دغه مختصرا چونکې ټیم کم دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم جماعت کې موجود دی او ارشاد یې فرمایي چې اوس به یو تن راشي هغه جنتي دی ټول صحابه کرام دروازې طرف ته هغوی ډېر په توجه سره دا وڅوکي یو انصاري صحابي راغی چې اوس یې اودس کړی دی او د ګیرې مبارک نه اوبه روانې دي خپل لاس کې پیغمبر اسلم دا جنتي دی په دویم ورځ باندې بیا نبي کریم صلی الله علیه وسلم بیا دغه صحابي په درېیم ورځ هم بیا صحابه کرامو ته چې هغوی به د یو بل سره په نیکیو کې مقابله یو صحابي دا اراده وکړه چې زه معلوم کړو چې د دې عمل څه دی نو هغه د هغه کور ته لاړو ورته وایي زه ستا سره ټیم تېرول غواړم نو هغې ویل صحیح ده ویلکم یو شپې ورسره تېره کړله نو څه خاص عمل یې ونه لیدلو بیا وایي نه لږ ټیم نورم نور ټیم یې ورسره تېر کړلو خو څومره ټیم چې هغه صحابي تېر کړو هلته کې نو څه خاص عمل یې ونه لیدلو نو بیا چې واپس کېدو چې زما څه مسله نه وه خو پیغمبر علیه السلام 3 ورځې ستا په باره کې دا پیشنګویي کړې وه دا څه عمل دی ستا څه خاص عمل ما ونه لیدو هغه وایي نور څه عمل خو نو دغه عام ژوند مې دی ها یوه خبر دا ده زه چا سره حسد نه کوم ماشاءالله که نه نو بنیاد نو هغه مې چې ها دقه خبره ده چې څه ورته په دې بنیاد باندې الله تعالی به ستا ضمانت ورته میلو بالکل جنت لا تحاسدوا ولا تباغضوا كونوا عباد الله ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو اوس به لږ دلدار بھائی طرف ته به لاړ شم دلدار بھائی بیا مو څه شروع کړي دي جی سلاد جوړوم ښه ماشاءالله ماشاءالله څه خاص سلاد دی دې کې څه عمده کړي دي جی سلاد پاڼې ښکاري سلاد کې خو چې څومره زیاتې د کچا خوړل والا سبزی نه جی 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 بادرنګ دی ورکې بادرنګ دی ټماټر او سلاد پاڼې ښکاري جی سلاد پاڼې پکې ماشاءالله کمال مو کړی یو دا ګوبي هم دا بند ګوبي بالکل بند ګوبي هم دی گاذر هم دی دا ټول شیزونه نو ګرمۍ کې سلاد سره دا بیت خکیږي نو دلدار بھائی دا راته وایي چې کوکینګ صرف دلته کوئ یا کور کې هم کچن میچن ته ځئ سر جي رښتیا خبره ته وکړم نه دا رښتیا به وایي ګوره زموږ ډېر زبردست او ډېر اعلی بالکل ټایم نه میلاوي ښه وخت نه میلاویږي مطلب نه میلاویږي بالکل تاسو ته پته ده چې ستاسو روټین خو ډېر ټف وي منډې تړلو کې نو دلته خو یو دا موقع میلاو شو چې دا به جوړې صحیح ده نو دا زه جوړوم دي نو هسې ټایم زړه کېږي کور ته چې لاړ شو بس داسې ټایم کې لاړ شو چې کور والا ډوډۍ خوړلي او مالې بس تیاره کړي راوړي راله زه ستړی یم
داسې خبره یې ګره نو د چیو مې وایي چې مې بالکل ښه، ټایم نه ملاوي ډیره مننه په جی. منډه باندې یم. ډیره مننه، ډیره زیاته مننه. الله م عزت وکړه او ان شاء الله تعالی دا سلسله به داسې جاری وي. ګرانو کوڅونکو، مونږ ټول دا غواړو چې زمونږ په ژوند کې سکون راشي. تاسو یو 10 کاله مخکې داسې 40 کاله مخکې وګورئ، نو څیزونه کم وو، څیزونه ډېر زیات دي، خو زمونږ په ژوند کې سکون کم دی. مونږ دا وایو، مونږ دا غواړو چې رکه هر یو شي ستا په کار دی نو دا واله. ګرانو کتونکو، طریقه او فارموله دا نه ده چې تاسو څه شي په کار دی خلکو له ورکوئ. تاسو خلکو نه عزت مه غواړئ. تاسو غواړئ چې خلک ستاسو عزت وکړي، نو خلکو عزت وکړئ او د خلکو احترام وکړئ، نو خلک به ستاسو احترام کوي. خلکو له لاره ورکوي، خلک به تاسو له لاره ورکوي. خلکو له ځای ورکوي، خلک به تاسو له ځای ورکوي. همداسې د الله په لاره کې مال ورکوي، نو دا به تاسو ته واپس راځي. اشفاق احمد صاحب یو ځل ویلي چې چا له دوکه مه ورکوئ. دوکه داسې شی دی چې مړ کېږي نه، که چا له دې دوکه ورکړه نو دوکه به تا له واپس راځي. نو دا خودغرضي ختمه کوي او خلک مخکې کوي، نو ستاسو ژوند کې به سکون الله راضي. الله پاک فرمایي په قرآن پاک کې وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. دا داسې د هغې مؤمنینو صفات دی چې خلکو له ترجیح ورکوي، خپل ځان وروستو کړي. موږ نن سبا جي داسې کوو چې ماله میلاو شي او ماله راکړه او زه به مخکې شم. آپ کسی کے لیے راستہ کھولیں گے اللہ تعالیٰ تو اللہ آپ کے لیے راستے کھولے گا، آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا. اگر آپ کسی کے لیے کچھ کرتے ہیں اور آپ کے وسیلے سے اللہ اس کو کچھ دیتا ہے تو اللہ آپ کو اس سے ڈبل دے گا. کیا بات ہے، یہی اگر ہم یہ سوچیں جی سارے مسئلے حل ہو جائیں. جی بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ جی. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی آمد پہ آپ کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ، شکریہ بہت اچھا ادا لگا یہاں کرتے کے. ہیں. اور ڈاکٹر صاحب مجھے یقین ہے بہت لوگ ایجوکیٹ ہوئے، میں نے خود بہت کچھ سیکھا ہے، بہت ساری چیزوں پہ ہماری بات ہوئی ہے. تھینک یو ویری مچ، آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر یونس صاحب جی تاسو شکریہ ادا کوم، زه د اخلاص عزیز شکر گزار یم. تاسو راغی، تاسو قیمتي وخت مونږ لره ګوډې ښکلې او مزیدارې خبرې شوې. او دلدار بھائی زه تاسو شکریہ ادا کوم چې الله مې عزت وکړه جي، او ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته شکریہ. تاسو مونږ دپاره دا بهترین پخلی کوئ او زمونږ جي ټول ټیم دی کې شامل دی، پروډیوسر صاحب دی، کیمرامین دی، ټیکنیکل سټاف دی. زه د ټولو شکریہ ادا کوم چې مونږ سره ډېر په اخلاص او ډېر محنت سره مونږ سره دی کې شرکت کوي. ګرانو کتونکو، په زمونږ د نشریاتو په اختتام کې زه به خواست کوم صفوت الله صاحب مونږ سره موجود دی، قاری صفوت الله صاحب. هغې نه به مونږ یو الوداع رمضان حوالې سره تاسو ته پته جمعة الوداع هم ده، نو هغې نه مونږ یو کلام اورو. الله پاک دې تاسو ټولو خپل حفظ و امان کې وساتي او انشاءالله ډېر زر به بیا ملاقات کیږي. د خپل ځان او د چارپیرچک ډېر زیات خیال ساتئ. الله پامان. الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان، الوداع الوداع ماہ رمضان. قلب عاشق ہے اب پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان. غفلت ہجر و فرقت نے مارا، الوداع الوداع ماہ رمضان. تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑھا تھا. تیرے آنے سے دل
خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑھا تھا آہب دل پہ ہے غم کا غلبہ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان بز میں افطار سجتی تھی کیسی خوب سحری کی رونق بھی ہوتی بز میں افطار سجتی تھی کیسی خوب سحری کی رونق بھی ہوتی سب سما ہو گیا سونا سونا الوداع الوداع ماہ رمضان سب سما ہو گیا سونا سونا الوداع الوداع ماہ رمضان تم پہ لاکھوں سلام آہ رمضان الوداع الوداع آہ رمضان جاؤ حافظ خدا اب تمہارا الوداع الوداع ماہ رمضان جاؤ حافظ خدا اب تمہارا الوداع الوداع ماہ رمضان سال آئندہ شاہ حرم تم کرنا ہم سب پہ یہ تم کرم تم مدینے میں رمضان دکھانا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع